یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی، ویا رسول الله خوب می لیدلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا له کسان راتلو، خوب به بیان کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعبیرون بیانو. سحر کې خصوصا سحر منځنه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو نه ته پوښي چې څه خوب لیدلی، کله به خپل خوب بیان کو، ما دې سړي لیدلی. نو دې سړي ما خوب لیدلی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه خوب دی؟ وی رأیت فی المنام کأن رأسی قطع، خوب کې می لیدلی چې زما دا سر پرې کړی شوی دی، سر را پوری نشتی. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم بخندا شو. وإذا لعب الشيطان بأحدكم في منامه فلا يحدث به الناس، كثرت الشيطان راجع وبتاسو بوري لو بيوكي أو خنداد بوريوكي نبي خلقه تقول ما بأهنا وي يوريات كي ديس رجيما مسلم جرا وي يا رسول الله خوب ملي دلعي جي سر را بوري نشتي دا سر را نمخ كي روان دي وزبزي شاد روان يعني سر را نپريشوه دي مخ كي زبزي شاد روان دي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورد لا تخبر بتلعب الشيطان بك في المنام، شيطان ده پوری وخان دیو توغی ده پوری کو ته بے خلقو ته بینی دیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وری خان دی یعنی دی او این دو دو خبر رجی سر را پسی نیشتی سر را نمخ کی روان دیزی بیشات روان ویر تو پا دی باندی چی دا قسم خوبون دا خود شیطان ده طرف نیجی او ذکر خوب پا سو قسمه دری دا اللہ دا طرف نا شیطان دا طرف نا او آغا چی آغی تا وسوسه یا سوچ حدیث النفس و توی سوچ دا نفس یعنی تک کم خبر باره که سوچی که دشا کسلی تا رجی نو دا خوبونو پا باره که سیده آغا خوبونو چی دا اللہ دا طرف نا دا آغی تعبیر پسی گرزیده ام دا غلو حتی نرسیده دا خکولی خبرات خود دا گڑ وڈ خوبونه سڑه نا باید زمو خوال دومر رازی والله بیشمار او تلیپونون او میسی جی منگ سر دومر تیم نی والله چی یو سڑی لی دا مسئلی یو جواب ور که حکم بین که دومر میسی جی دومر تلیپونون او دا زوان بوی ما خوب لی دره حسایی شو خکول خوبی بیانی که خکول خوبی کوشش بو که کسی معنی ذهن کراله نه نه آقای جوزه ده غر نره ولیده موجود به میزان تین گوله نشو آقای جو دیسی وشو آقای جو دیسی وشو زیو پیر ما خام منزل روانو ما زمان والد سیب دلو بخی اگر اثرمو جماعت تر روانو یو سلو مالو ناوی رو سو رزونو خوبی نمو ما گورد خوبونو ده قیسی پریده او داسی سلو بکی بکل نکل وهمی غم تکیشی ہاں فائدہ من خوبی سڑے وینی دیدے خوب نہیں سے پتہ لگی چی فائدہ پکے داو دیسے خیستہ خوب دے سڑے تپوش خزمائے ہوئے وائزا وہ مگ مخام منظر روانی وہ اقامت تٹیم ہم لگی وہ پا مخ خوب کینم چیزا پا ہوا کیا لوز مالا جواب نور کرے زمانگا والد سے بتوئی دا ہو تا مزید کے بغیر ٹکٹ حال وزی دی دا غستا خوش قسمتی دا ما تو ایمان وزتا دوزتا لسی تعبیر درکب تو بہوا کیا لوزی ستا تسوئے ہر خوب سڑے نا بے نہیں او یزید اگر نرولی دے موجود چیغی موالی چانا ہو رہی دے او جیدے سر را پوری نو لاس را پوری نو خفر را پوری نو دا قسم خبری دا قسم خوبون شیطان توغو کی منگ پوری منگ بیا خلکو تاگا بینو نو خلق وزان پوری خاندهو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ خاندلی پیدی خوب پوری او تا سوچو گئی سلی سر نیشتی او غب سر بسی روان دی دالکا علت ملکی یو شہید شہیدانو دا قبرون بگلیر دی نا خلقو تا پراتی دا غلط وعقیدو ستاریخ ماریخی نی اکثر خلق بیان وہ یہ شہیدو نو داد دی کس دگا شہید چی خلقوں کے مشہور دے دگا بابا سے دگا شہید سے دو قبرونے دی قبرونے دو دی خسنگا دا معلوماتو نباد دا پتہو لگی دے چی دے کلا دا اولنے قبری پا آغا زکی دے پا کم زکی چی پا دبانی گزارو شو او سر تجودا شو
سر د دنه چې کم ځکه جدا شو د غزي کې د کم قبر جوړ شو اولنی بیا د سر په طرف کې نیولې دوره روانو سر په طرف کې نیولې دوره روانو نه کم ځکه چې بیره ولیدلې دلته بیا دویم قبر جوړ شو دوه قبر شو اولنی ځکه د سر والې شوې دي په دویم ځکه راغورځېدلی او سر یې طرف کې و نو اوس دا خبرې دا مونږ د خوب هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خوب هغه بورې وقاندل ویل ته څه ویو د یاره په حقیقت کې په طرف کې زر نیولی دی وګرځي زر به تاته دا ووایي ویلې ښه تاسو کرامت نه منې مونږ منو خو کرامت هم څه ضوابط او حدود دي که نه ډزه او ستاسو کرامتونه راښکاره کېږي ډزه او ستاسو کرامتونه راښکاره کېږي نو دې خوبونو په دې مسله کې احتیاط پکار دی.